خدای قرآن کې منافقانو نه ویلي دي وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ، یعنی کله هغوی ته څه ښه خبر ورسي، څه جنګ خبره، څه امن خبره، یا د څه خوف او یری خبره، نو هغوی ته چې څه داسې خبر ورسي نو هغوی د ټول خلکو کې خور کي، هر چاته ووایي، یو ځل هم څه سوچ نه کوي او هر کس ته یې وایي. او بیا الله وایي وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنبِطُونَهُ مِنْهُمْ، چې هغوی د دې خبر په اړه کې رسول صلی الله علیه وسلم ته بتلل یا د هغوی خلکو ته بتلل کم اولي الامر دي، یعنی کم خلک علم او فهم لري، که دوی به داسې خلکو ته بتلل نو دوی ته به معلومېدو چې دې خبر سره څه کول دي او دې سره څه معامله کول دي، نو هغوی څه هم چانه اورېدي دي نو دې سره څه کول پکار دي. نو کله چې تاسو ته څه ډېر اهم خبر راشي، که هغه ښه وي او که هغه بد وي، خو تاسو ته هر چاته نه دی ویل، نو ټولو کې اول تاسو ځان نه تپوس وکړئ چې دا زه څه کوم. یو مثال در کوم چې تاسو ته یو ډېره لویه فایده وشوه، نو تاسو د هغې تصویر سوشل میډیا باندې نشئ اچولی، ځکه چې بیا به خلک تاسو ته حسد کوي او کیدای شي چې غله وګوري، یا به تاسو ته کاروبار کې څه تاوان وشي، نو تاسو هر چاته نه وایئ چې ما ته دومره تاوان وشو او زه دومره پریشانه یم، ځکه چې داسې به هغوی خلکو ته خوشحالېدو موقع میلاوه شي کم تاسو سره نفرت کوي. او داسې کیږي نو ځکه الله موږ ته د دې دپاره یې دوا ښیلې ده چې ای خدایه زما د رقیبانو ته زما د غم باندې خوشحالېدو موقع رانه کړي. سبحان الله، نو دا دوا ده چې زما د دشمنانو ته زما باندې خندا موقع میلاوه نه شي. نو دا وګورئ چې قرآن موږ ته څه وایي چې موږ ته څه هم بد او ښه خبر راشي نو موږ ته څه کول پکار دي، یا خو ان لله و انا الیه راجعون وایه، یا حسبنا الله و نعم الوکیل وایه، او تاسو ته معلوم وي چې دا خبر ماته مخکې رسول دی او که نه.